جلالہ ام نوالہ نہ ڈر دن کی دی نہ پرن احادیث بیان سو یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ جناب ربی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نہ پستنا اکڑا چی یا رسول اللہ چودل پغدا خلق سے صفتین دا موجود دین و بدا خلق دے رب نہ ویرے جیویلے تفصیل پرین بیان دا نویدوار جہان سردار رحمت اللہ العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور توفر من چکیم خلق چپ رب العالمین بد صحیح ایمان وی و دے رب العالمین پلیار شیور کولا کئی و دے رب سر شریک آنا نسی نو دا خلق چکی مامالا کئی نو دغه سره دا خطرائی چی اللہ پاک کو چی دا در دیر لوی ذات تا و دیر غنی بی پرواز ذات تا نو رب العالمین وی دیمو دا عمل قبیل کو وکنا چکی میں خلق دی رب العالمین سره تعلق نہیں نو آغا خلق دغه پروانو ستی عبادت آنے کئی خو فکر آنی ور سره رب العالمین جل جلالہ امن والہ پدینن سبق سے دے کفار حالات بینئی خسیل دے دخ سبق داغ دا چھ داغ کفار و جناب ربی کریم علیہ السلام و سلام و دی ایمان ویلے نروڑی رب العالمین جل جلالہ امن والہ فرمائی بل قلوبهم فی غمرتن بلا سوا جنستا صرف دا یو وجہ دو چی دی زڑینا چی دی دا بے ہوش دی پا غفلت شی دی پا پردے شی دی غمرا اصل شی دگا تویل شی چی سڑائی پی بے شی بلکل دیمرا ڈیپ شی چی بلکل لیدن شی کمیرو تو سیاب شو کی یادنا خلق دا سلبونی سے میرو تو سولی دل اللہ پاک دے میرو تو ستا نجات رو کی و پا دغا خلق دا اللہ پاک رحمو کی چی بلکن لوم و نشانی مٹاو شی چی دا تی پرسی دغا تفمرا ویلا شی نو رب العالمین فرمائی چی دغا خلق دا خزرین چی دی پو مستی شی پو مول او دولت شی اے دنیا پر زمدنو شی دا تی دیب دی چاہے تو سا خبرہ کوئی دا نو خبرہ دی ورویانا و دی پا پیجی تکا پخپل عشق چا مبتلا دی تو تلایانا دی و خالی دانا بلکہ رب العالمین فرمائی ولہم اعمال من دون ذالک ادغ نماز و دی عملین چی دی اغا ہم دی دغ ندر اولتا دی خالی دا خونو دو چی دی پا دنیا سے مستی باتی اغا مستی دی وجنا ایمان تا دی فرغ یا خبر ندی بلکہ دغه خلق عملی نه چې دی ا هم ډیر سربو دی الله پاک ته مزه تو ستنه نجات ورکړي رب العالمین فرمای تر دې حضرت اذا حتى اذا اخذنا مترفيهم بالعذاب اذا هم يجارون رب العالمین فرمای چې څو وخت چې موږ اونسي هغه دولت مند دی په عذاب سره په دغه وخت چې چغې دی ډیر وایي غوری دی رب العالمین جل جلالہ امن والہ عذاب چکل روشی بلختہ متشتویل چی بیا او چلو مند ٹول سے دئی پاس دانست چ پتا بند عذاب رسی پتا نرتی چیو دل رسی بے رب العالمین پٹول دی روالی اللہ پاک تے ملو تسی ما بیا دے عام عذاب در تللی وا وجہ ہم دا غ ہم دو لکیو دل اللہ رب العالمین جبرائیل امین تو فرمین چی جبرائیل امین لوٹ سا پا دے پلنکی کلی بند عذاب نزل کر جبرائیل امین درخواست کئی چی اللہ پٹولے وی چی پٹولے بندے وی چی اللہ پا دغی سی یو کستا پا دغی سی یو کستا چی ابل کل سپاوریز دسترگی رب امرادی تو نا فرمانی نکی ایتو نا فرمانی نکی اللہ پیغا عذاب رونا رب العالمین فرمی چاول پا دغ عذاب روالا پاس تا پا دا نرکلی روالا جبرائیل امین بیا درخواست کئی چی یا اللہ ویلے تو خو گناہ ندا کرا دا گناہ گور دا
رب العالمین اور توفر میں چھ گنانگور خون دا خدا دا مو چھ سمر احکام متیجی پدا بند ایوا درا قدر ایدتا بخرشو ین دو چروت ین دا خرو چھ دا خلق سکی چھ کلا بل پا گناہ شوی نے نو پدا بند ایدتا بخام خا کھڑے جی خام خا وی دیکھ دے اصلاح کوشش کوے کرے اصلاح کوشش تے نو کو بیو عذاب اول پتو رسی رب العالمین عذاب چرسی بیا پٹول رسی غریبون آو پا دولت منا خودو خودش رب العالمین دے دولت من ذکر کئی آواز دائی چی دولت من خلق چی دے دا سے قسم عذابی دے پرسن سے انتظام دے کڑائی چی کیر جڑائی ہے بے دا سے مضبوط جڑائی چی ہرا چی زلزلہ سے نڑنگی جی پسلاب سے نڑنگی جی طوفان نڑنگی خود قدرت شان دے چھ سو وقت دے رب العالمین عذاب رسی بے اول پدا غ خلق پر دیر پر سے مبتلا ہے ادے غ خلق حساب دیر وی حساب دیر وی مولو دولت دیر وی نامولو دولت دے بچ کوائی نسی نہ دے وجہ نہ دے پٹول خلق نہ مدیو تے چھ گوائی حالانکہ عذاب چھ سو وقت دے رب العالمین رسی چھ سرنگ پہ دولت من رسی دا تے پہ غریبوں نہ رسی پا غریب خوشی دیکھ پکیر سسٹا یو خواہ پنڈی کا دوائی خلط تو لوڑو چکیم دیر دولت منی دیر دی جگیر و دی جایدات خون دونوی اپا دیر مصیبت شی مبتلائی کنا ناغ دی عذاب دفیا نشی کولا دی رب العالمین دی عذاب دفیا ایس سی نشی کولا کتا دیر پلرین پسی جوڑ کے کدیر بیمین پسی جوڑ کے کدیر سریا استعمال کے دی رب العالمین عذاب دا سٹنگی جنا خدای دی میز اتو تیدر ہوسی رب العالمین فرمائے چھ پدغ وقت چھ بس وقت عذاب روشی نہ پدغ وقت دی تدا ولسی رب العالمین دے طرف نہ دغ تولسی چلا تا جار الیوم نن ورس چھ ما وئی انکم من لا تنصر بے شک تو سے چور سا گمون دے تو سے سے کہ امداد نہ سکو نہ تک بچ کوئی نہ سیک مخلص ہوئی نہ سیک خلص ہوئی ولا سیک قد كانت آیاتی تتلا علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکسون دیمو آیتین ہے پتو سے بندی تلاوت کے دل بیتو سے پوشتڑی تلل ہوتا اخبال پین دیو پاس تلل ہوتا دیغوین ہے دنگی دل ہوتا دیمو آیتین ہے میو ارغون نا چند در اول بیو عمل کی میں نا کمی چی تلے ور وی وزنے کی بیو عمل پکے کمی چی بیتو واروین ہے بیو عمل سرنگی پکے کمی رب العالمین فرمائے مستکبرین یہ تکبر کون کی سامرن کسی و کہانی وین کی سامر سمیر دا پارا بے پاجا میں سے دیوا خنا دا خبل جری دو چلے مقصدان نباد مقصد و کسی ویل اس لئے یوان مندہ وی کتبی نا تیرے دل اس دن سب انہیں را دیرے لے برو وطلے موبائلی نہ دیو فیس بک تھا وہ تو صحیح دی وہ تو صحیح دی وہ تو صحیح دی دادی مقصدان نہ بعد دغه خبر تا سامر ویل جناب نبی کریم علیہ الصلات والسلام دی دغه نہ منع کری نبی کریم علیہ الصلات والسلام دی مقصدان دل مدنہ مقصد خیب او دی مقصدان دل مدنہ بعد گاب شپ لگاول دغه نہ منع کری حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ په دور حکومت شی باقاعدہ اغه خلق ته تنبیہ ورکولا بلکہ دن تو سزو ورکولا چیدے مقصدان دل مدنہ بعد چیدے اتھرے دا کسی یا کہانی یا گاب شکنہ دا دقی شدیر نقصان آگا یو نقصان خدا چیدے مقصدان میس چیدہ دا دے تو دیش اوری دے دے عمالی نا آخری عمال دا دقنا بعد بے عمال نستا چی عمال نستا نو دق عمال سارا صحیح سلومات سملا چی صحیح سلومات سٹاکر تو تا خودش پیدے کا نبات تو فضولیات کے بھی دیتو دا عمل اور سر سے پیدے کا نبات تو بکواس کہے کہ نا فضول شہینہ کہے بھی دیتو دا عمل آگا اور سر رہے کہ بلا دا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ دا تو فرمائی چتو سے مسلمان طرح جوڑی سنبھلی ہے بچے مدن آباد دستی سنبھلی بے دا امید تھا کہ رہی سے اللہ پاک تہجد توفیق
مجھتہ نمیش پیرا سگاپ پولا گا وی ویلا سجولا تی بڑیرا سا اتے تحجدے کوائی شے بجم الموزت آن شد لائی کل علمین دا نتنائی دا پرا تی تیم تیم چک سے چالمیز کتا کوئی آگا علمین اللہ پاک میں دی مقصدان میں چدا سنت طریقہ دا دا چے نوخ کی کوا آدھے نوخ تاولے مطلب دی پیغمبر دا دا چے یو خوی جامع دے رشی او بل دا چی مقصدان چی کل اتنو وقت یا نو دغن آباد بی سڑائی وی چی یارا نو وقت دا سمون چی بیدائی سمون نبی کریم علیہ السلام دی مقصدان منز دیر نو وقت دی دا ایوانی ما گرتا بیرو تو سی دایی کنا ایوانی ما گرتا نوستا ایوانی ما گرتا چی خلیل میز رہو سی ایوانی ما گرتا نباد مقصدان رہو سی بی ازان کرو میرو تو سی ازان مقصد کری یونی میں گنتے نمک سے کئی اب یونی میں گنتے نمک سے ہم سیتان وقت داخل نہ دادان نے ترجیح کرے دادان نے ترجیح کرے جناب ربی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مقصدان میں سکو دا تقریباً دے مقصد دے مشام نہ بعد یونی میں گنتے پکام درے گھنٹے ٹائم میں تیرے دی میں نبی علیہ السلام نے مقصدان میں یونی میں گنتے پدنا موسم سے پدنا موسم سے مقام درے گھنٹے ٹائم میں تیرے میں پاس تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مقصدان میں مقصدان مین نو وقت کے اول پدر سے وا وا جا علماء دانی کے لیے تو سے ہدایت گوری پا ہدایت دانی کے لیے چه دغه سره بدا کسی میتی او د کہانی او دا صحیح نه چلی بدا کار بدا کار درم العالمین فرمایي چې دغه خلق د مو پای د من تکبر کوین کی آیو هغه د کسی کہانی پاغه سے مختیغه وی مشغول وی وما آیاتی طلایان کمیز ہوتا سا رہنے میں لوگ سے پہا کرا اب وہ کفر ہوئی کنا اب وہ کفر ہوئی کنا میرے تو سے مومنوں نے خوبیا تھے کہ قرآن کریم تو نہیں تھا تہجرون ہو تو سے بدم آیتین اللہ پاک فرمائی کہ تو سے پریز دو افلم یدبر القول ام جا اہم مالم یا ات آبا اہم الاولی رب العالمین فرمائے چاہیے دی سوچنا کہیں پہ دیکھا اور سے ہم جا اہم مالم یا ات آبا اہم الاولی یا رو گئی دیتا اگا شای چی دی دیپ لارے ہو نیکی تا مخشندہ رو گنا ہم لم یا غرفو رسول ہو یعنی کا چرتا پا مخشنی خلکے سے پیغمبر نہیں رو گنا بیا خود بیا انکار کرو کچر مخشنی ایک لاکھ چومی دی ہزار کام و بیش پیغمبروں رو گلی میرے بھی علیہ السلام پر پیغمبری تیل تراز لے گا ام لم یعرفو رسولهم فهم لهم منکرون بل دا چې کدی د پیغمبر پیژنې نه دا ته بل ځای نه روغلی و دا ته چټي سړی روغلی نو ته دا پته نه لګي چې دا صحیح سړی ده که غلط سړی نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې په مخکې پیدا وو دې په مخکې وړی کستر وو د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام زندگی مبارکه باندې دغه خلکې اس قسم اعتراض دا ته چا په زندگی شندی ویلی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام درې وکړه دا کفار دې پیغمبرۍ نه بعد آمدل چې نبی علیہ السلام صادق دا پیغمبرۍ نه بعد یې منل چې دا امین دا امانتی دا پیغمبرۍ نه بعد یې منل چې دا غدار نه دا دوکه بوز نه دا ټول صفتی نه دی منل دا چې دې ته مولی مو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دو غوندې امین او دو غوندې صادق او دو غوندې یا ندار بل سکستان نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر زندگی مبارک دی ہوتی تنصیب رب العالمین فرمائی چاہے دی پیغمبر پیجے دینا ہم یہ قولو نبی ہی جنتو یا دی تا خبر کئی پیغ سارا چی پاغ پیر لیونتے بھی کہ نبی علیہ السلام لیونائی بے خدا دا خبر کئی چی حرد پیغمبر پگلے پگلے خبر کئی بل جا اہم من حق بلکہ دا پیغمبر دی ترتک کرا دا پہاکا سارا و اکثر هم للحق تاریخ اکثر دی دی چی دی ادا سے کسون دی چاہا حق و تبد لگی قرآن کریم شاء اللہ رب العالمین یو دی فرمائی چی دڑ زنگ نسی دڑ تیر سی داغے طرح دڑ تیر سی چکل دڑ تیر سی پہ دیکھ دڑ تیر دڑ علما داوی چاہتا حق حق نسی دی دل و بطل و تبطل نسی دی بلکہ بتیل چدا گا وہ تا حق لی دل سی بتیل ہوتا حق لی دل سی وہ حق ہوتا بتیل لی دل سی دادی زڑ دے تیرو نے عالم آئے
رب العالمین فرمائے چې ډېر دې دي دا چې دي چې حق دې ته بدل ولو اتبع الحق اهواهم لفسدت السماوات والارض. رب العالمین فرمائے چې کچرته دا حق دې دي د خواهشات تبې شي لکه دې چې سوی او دغه شی حق وي. رب العالمین فرمائے چې بيد اسمانه دې مزه کې ټول نظام دې درک پرشه دا یو ټول خراب شي لکه چې دې خواهشات خدا ته دې چې دې ته حق شنه ورلګي ومن فيهن نواغ چې پاسمنه پوند کې شي بل اتیناهم بذکرهم فهم عن ذکرهم موردون. رب العالمین فرمائے چې بلکې د پیغمبر رضی ترتا کړه د په ذکر سره رب العالمین فرمائے فهم عن ذکرهم موردون بدید د خپل زیاد کرنا د خپل یاد نه چې د دې کیم حقیقت تا او د کیم بیانې درنه دې اراس کوي هم تسالهم خرجا یا د پیغمبر چې دا د دین سم مطالبه کوي د صرف ته کس ته چندې چندې مطالبه کوي. رب العالمین فرمائے فخراج رب کا خیر دے رب العالمین چې چاته سویر کوي اډر به پیغمبر دې تاسو نه سو غوړي او هو خیر رازقین او رب العالمین به ترین رزق ورکوي. و انک لتدعوهم الی صراط مستقیم دا رب العالمین دې موږ ته پیغمبر ته یو قسم تسلی ورکوي چې پیغمبر داخل چې څه قسم خبره کوي خو ته حق طرف ته صراط مستقیم طرف تر بنین کوي. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون وقتاكيك سرارة تسن چاغي ايمان ضروري نداد يغي الصراط مستقيم نبل طرف تجربي. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. رب العالمين يوكي سمع ذا بدير وسط يا حضرت عبدالله بن عباس رضي الله تعالى نهو يوري وات خداو یا عذاب پدې سي په جنگي بدر باندې راغلو او یا کس سردارون دي مړ زمدي ونی ورسل او یا کس سردارون په جنگ شي مړ دوړ سل. حضرت عبد الله ابن عباس یو کول دا غدا چې دا عذاب نه مراد دا عذاب ده او چا دا ویلي چې نا نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د مکه معظمه خلک ته یو د لدا دعا کړی و چې یا الله پدې باندې سي کولا کت سلی روالا. رب العالمین په مقام معظمه کت سلی روستلا په داسې کت سلی پروغله داسې کت سلی چې په دې شي لوی نه لوی دولتمان چې هغه مردوړې واډي کې وخوړل. ابو سفیان راغی مدینې منورې ته نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته وی چې یا رسول الله ته دا ویې نه چې د ټول عالم پر رحمت یې. نبی علیه السلام فرمی چې ویلې نه زه رحمت یې ټول عالم دې پر. بیا به سفیان ته چې بې چې ټول عالم دې پر رحمت یې بېتو د خپل ځای ورڼا چکیم مشرانو سردارانو یې اخو دې تباه کړل په جنگ بدر شي خو د کیم چې پوتې دې په دا باندې کت سلی روغلی دو و دا دغ دوی ته سیخ تي چې د لوږې و د تندې د وجې نه لاتې ټکوي تا الله ته سول که چې دا عذاب الله پاک لرې کړو. نو رب العالمین په دغه آیت کریمه شې فرمایي چې پیغمبره که دا عذاب دې میر دې دی نه لرې کړو دې بیا هغه حالات ته دی بیا غهلت تا ما آغا خبر ابی وا. نبی علیہ السلام خود رب پوخر شدعا اکڑا رب العالمین کت سلیل لرے کرلا خود اگر خیر کے بیا آغا سرکشی کولا ولکد اخذناهم بالعذاب فمستکانو لربهم. رب العالمین فرمائی چمیش پدی بند عذاب رو وست خود اگر خیر کے بیا رو جن کولا رب اخبلتا وما اتدرغن وزرین کولا حتى اذا فتحنا عليهم بابا ذا غضب شديد اذا هم فيه مبلسون. رب العالمين فرمائے چې ترې وخت راته چې میج د عذاب له دروازه په ډیر کلا او کړلا به دې په عذاب شي بالکل پټسل چې یو کاسه په پدې دوس یو کاسه په پدې دوس په مکه معظمه خلک باندې رب العالمين دافي کلی عذاب اندر وستا. رب العالمين دا عذاب په شروست چې د کفار نوم او نشان الله پاک پرې نزدو کفار چې سمره یو خوسک په جنگي سي مردوړ سل اکثر کسان چې چاته الله پاک لري کلی ونه هغه هدایت قبول کو ایمان یې ورو نه ربه دي کفار نو من نشان نه سپته ترنن وخت را ته الحمدلله مقام اعظم دي کفار نه پوکد استای
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بل قلوبهم رب العالمین. فرمائی پل کے دڑی ندی دی چری فی عمرتن پا بے ہوشی دے مستی شری من حادا دی دخ قرآن کریم نولہم آمالن ویدغ سراسرا نرا عملین ہم دی دیستا من دون ذالک چی مسوا دی دی ندی یعنی دی سرکشی والعملین ہمستا ہم لہا عاملون چی دی اغا عمل لر عمل کمین کی دی چی دی اغا عمل لر عمل کمین کی دی اللہ میں دماغ خود نہ خبر بندی میں جغدائی نشی پہ لیکن پاکستان سے عوام خلق کے بندی ست تیرے جیو سپ تیر سن امیر ہوتا سے پہ کرکٹ سے ماستی پہ لیکن بے ایمان آدھے مرادا چی دی اندونی تطرے دا میں بیا ویستڑی اور روڑا بیا میں سپا اکڑا دا پہ لیکن شرم دا بچار امیر دا حالات گورا و امیر دا کرکٹ گورا شرم من دا بچار یو دال دیے دی اندونی نا کرکٹ نو گوٹ وہ دا جنگو گٹی دا خلق لگے سے دائی مانس تھا جب دائی جنگو گٹی سولہ نش کی دے اللہ میں دا معاف کی خدائی میں دا معاف کی یقیناً سڑی تو سڑو ادھر سے گا سپا گورا ودا مس کرکٹ گورا ودا نے مسلمان حال حالات گورا بلستان میں نبی آئیو دوڑے میں نرم رسول آگاہ حالات ہی دیکھ جائے میرے تو سے بندے داڈے مل لپا کر برا کے بھی سیکھتے پر سولے ورستا چہرے بھی سیدھ رہے بس میرا بس تھی چکل اخبلا مستی بھی نہیں بیرنا بیا رشی کری کرتا دے انڈیا سارا کری کرتا انڈیا ترا کری کرتا سمے اکڑل ہاں سمے اکڑل پاکستان سے بنا خدا میں دباؤ میری بھی چدا چل رہے بے بل سٹور رہے چابل رہے بے بل سٹور زڑ جمع کیے پہ لیکن آتا یہ پبل نہ بتا رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خطا تر دے حضر فا اذا آغا وقش اخذنا چونی المجا مترفیہم اغا دولت مند دی بالعذاب پا عذاب سرا اذا ہم بیا نگہن دی جی اج ارون دی دیرے چگے والے بیا دولت مند دیرے چگے والے لا تج ارول یا رب العالمین. فرمائے چھ پدا وقش ویدی تداوی لسی چھ تو سی چگے ماوئینا نوریز انکم بشک تو سے چوس تمن ند میر نالا تن سرون تک میں وا امداد ان کی تو سے امداد ول سے کنستا کد کانت آیات پتا کی سروی آیتین د موت تلا علیکم چ تلاوت کی دل پتو سے بندے فکن تم بے ہوس تو سے علا عقابکم پبین د اخپل بندے تن کے سن وا پاس رتلین کی مستکبرین تکبر کوین کی بے ہی پدے قران کریم پر سامرن او بذل بکواس کوین کی تہجرن او چہت لین کی واپس کے دین کی پردوین کی دے قرآن کریم افلام یدبر القرآن ام افلام یدبر دبر القول ایدی تدبر نہ کئی پدے قول سے ام جا ام یا رغلا ددی تما ہن شیلم یاتی چن رغلا ابا ہم مخشنی قل کی ددی تا الاولین چ مخشنی ددی نہ ددی پلارے وجی کے تن در رغلا سنو شیر رغلا گنو شیر رغلا بد پیغمبر دا انکار کر ہم لم یعرفو رسولهم لیدین پلنی پیغمبر اقبل وهم پیدی چی دی لہو دل رحمن کرن نم انکار کرن کی دی ہم یا قولونا لیدی بی بی پدخ پیغمبر پر جنت لیون تیب دا دادا وکوائی شکی لیون ایدن شکو بل جا اہم بل کے رغل دادی تب الحق پر حق سرا و اکثر ہم و اکثر دیدی چی دی دل حق حق لرکار ہن بدی بد گڑن کی دی حق اور بد لگی ولویت تبع الحق کا چیرتا تبھی ولویت تبع الحق کا چیرتا تبھی دوری کی دا حق احوا اہم جو خواہشات دی دیے یعنی چی ددی سوی و حق دیر پسرا ونس لفظ ادت سما وا تب خرب شی اسمنین اول ارد و زکا ومن واغ سکھ پی ہرنا چی پاس منی پم دکش دی بل اتینا ہم رب العالمین. فرمائی بلکہ ورکڑی دی مجھ دیے تب ذکر ہم پذکر دی دیے سرا یعنی تکڑا دا مجھ دیے تب ذکر دی دیے سرا فہم بدی چلی عن ذکر ہم ذکر ذکر نہ دین سیاحت دم اور دن اراض کے ان کے لیے اللہ پاک فرمائے چ مش قران کر لگ لے اور پیغمبر نہ لگ لے پر ذکر اپ نہ سیاحت سر اور سیاحت نہ دی اراض کے ہم تس الہم لیا اے پیغمبر تو سول کے ودی دین خرج اند سے چندے دی سے ٹیکس رب العالمین. فرمائے فخراج رب کا بے اجر و چندا دے رب چ دو خیر ان داڑے رب بہتر دو وہ وا رب العالمین چدا خیر رازقین بہترین رزق ور کولے دو اللہ و انک بشکت چے پیغمبر لتا دو ہو ہم تخم خر بلل کے ودی لرا الہ صراط مستقیم اغل یار برو بلے تا و ان الذین فتک ترا کسم لا یؤمنون چدی ایمان دروڑی بر اخرت پاکرت بدی
ان الصراط بعدادی صراط مستقیم لنا کہ بن خام خا قضی دن کی ولا رحمناهم رب العالمین فرمائے کہ میرا پدی بندرا خم ہوگی وکشفنا ما بهم ولری کی می دے دینا ما آغا شی بهم کے پدی بدی دا عذاب ستا من دورن دے سا عذاب نہ للجو بیدی برابر دغانا کے برابر لگیا است وی پی تو یان ان پتر کا شیخ بڑے سے یہاں مہون سے سر کے رضان ہوئی ولقد اخذناهم دقیق سر ہونے ان میر دیل رب العذاب پا عذاب سرا فمستقام بن ودی لربهم کے رب اخبل تا رب اخبل طرف تا جدی کوین توا وما یتدار ہون ودی دوری کوین کے نوی حتی تردے حد رتا ادا پتاہ نچ کلاو پر زمیرہ علیہم پدی بندی باب ان یاد ارو دا دا عذاب چاد عذاب و دات عذاب شدید چاد سخت ترین عذاب لو وچیا پدین سو ایدا ہم پیہن نا گہن دی وی مبلسن پدا سے پتے دین پتا عذاب سے بدیے پڑ سے لو کا سب سے بچن سے امین دا او کی چل اللہ پاک نے پر سے کو مسلمانوں کا رب العالمین دا عذاب نہ او اللہ پاک نے تار نہ نجات پنا سے فرمائے رب العالمین خدا نے صحیح ہدایت اور صحیح شراط مستقیم نصیب فرمائے رب العالمین خدا نے خاص کر دی پاکستان پر مسلمانوں نے بندے اور تولے دنیا مسلمانوں نے بندے خدا دی سلاب پر شکل سے کی معلاب رو غلدہ خدا دی قرآن کریم پر حضر بندے دا عذاب پر مدر اندر کے اے الہ العالمین خدا دا سلابین تب کب دے قدرت شدی رب العالمین خدا دا کیا سلابین تن رکھتا فرمے ویا اللہ پاک دم امت دے رحم دے کرم پر نگاہ گرے رب العالمین خدا دے امسر دے احسان دے کرم و سوکام ملا و فرمے رب العالمین خدا سمر رسول اللہ پاکا آگے تو شہادت نصیب فرمائے خدا چاہتا سی قسم تکلیف ملاؤ سی اللہ پاکا دے اگر نعم البدل و نصیب فرمائے یا اللہ میرا و نیرا سمر مسلمانوں کی محفوظ دی اللہ میرا محفوظ فرمائے خدا مشتا دے دا کے آدمی نے نجات و فنا نصیب فرمائے خدا سمر خل کے کوشش و قربانی اگر رب العالمین خدا سکھ سے قسم قربانی کا یا اللہ پاک دے قطول تاجرین اور نصیب کے و یا اللہ تد من رضی سے رب تد من نرادما سے خدا مجھ دے حضر جمع جارویدین کی قصونے دے غشتین کی قصونے سمر قصونے دے آنگونے خطی دے خدا دے طول دنی اپنے مشکلات پرشنی طول حجتین فراؤ فرمے و رب العالمین خدا مستقبل رضا و قبل دار نصیب فرمے و صل اللہ تعالی رحمہ استغفر